چې ومې پې د ځانه ډېر اعتبار سړی رانلو بس مې ورته وکړو انتظار سړی رانلو شو ستړی مې نظر په هره لار سړی رانلو زما مینه کلیواله وه د ښار سړی رانلو مننه شو ستړی مې نظر په هره لار سړی رانلو زما مینه کلیواله وه د ښار سړی رانلو بس په خوشو تشو مې د خپل عزت نیلام کو په لاسو کې مې چرته څه د کار سړی رانلو بسم الله الرحمن الرحیم بس مننه کوم د مشرانو او خبرې به نه کوو زه چې دا څه چې دي دا به وویم غزل د اشنا صاحب غزل مطلب چې سبا شلو د لمر سترګه راجګه په کنډو شوه شبنم ځکه په ځمکه د ګلونو نه غورځېږي سبا شلو د لمر سترګه راجګه په کنډو شوه شبنم ځکه په ځمکه د ګلونو نه غورځېږي باور وکړه چې دا ښکلې د بل په څنګ کې وینم سرې وینې پسې زما د پرهرونو نه غورځېږي باور وکړه چې دا ښکلې د بل په څنګ کې وینم سرې وینې پسې زما د پرهرونو نه غورځېږي احساس مې د کمزورې عقیدې سره تړلی ایمان خو به مې خود د ګړنګونو نه غورځېږي مننه احساس مې د کمزورې عقیدې سره تړلی ایمان خو به مې خود د ګړنګونو نه غورځېږي ضمیر مې د دولت په لالچ نورو سره ګرو دی شملې خو به مو ځکه د سرونو نه غورځېږي مننه ضمیر مې د دولت په لالچ نورو سره ګرو دی شملې خو به مو ځکه د سرونو نه غورځېږي مطربه چې شهباز دې له تارونو نه غورځېږي مطربه بلها در دې له سازونو نه غورځېږي مطربه چې شهباز دې له تارونو نه غورځېږي مطربه بلها درد دې له سازونو نه غورځېږي د بل ژوندي ساتلو نه چې ځان مرګ ته بخي نه داسې خلک څنګه د چا د زړونو نه غورځېږي د بل ژوندي ساتلو نه چې ځان مرګ ته بخي نه داسې خلک څنګه د چا د زړونو نه غورځېږي حیران ګوته په خوله ورته ولاړ یم وطن یاره عجبې پلوشي د خالونو نه غورځېږي مننه حیران اشنا صاحب آزاد نظم ویمه توجه غواړم له بنګ لوپره جوارګره ځوانه چرته د ښه چا څه د کور نشته دی زړه کې احساس د بوډا پلار نه لري چرته احساس در څه د مور نشته دی ته په دې خپله ځوانۍ ډېر مینې په ځان د مچ ناسته هم بدې ګڼې د خیاله کوږ په لاره شاولې باولې تڼۍ کلاوې لکه خان ګرځېږي چرته د فکر بوډا پلار ته کړی چرته د فکر بوډۍ مور ته کړی ستا د جامو او د پیزار دپاره هغه د خان په کور کې لوښي وینځي ستا د جامو د پیزار دپاره هغه د خان په کور کې لوښي وینځي ستا ارمانونو لیسا ورکړې ستا دا سپین ږیری پلار په سپینه ږیره اوس هم ریړۍ پسې دکې وهیله ستا ارمانونو لیسا ورکړې ستا دا سپین ږیری پلار په سپینه ږیره اوس هم ریړۍ پسې دکې وهیله د اوړي ټکنده په سره غرمه کې ګریوان شلېدلی او شلېدلې لمن د لور په لاس د نینو پټ ته ولاړ وهي نارې چې نیمې واخلئ راشئ وهي نارې چې نیمې واخلئ راشئ تر د ماښامه چې خود ستړي شي ستړی ستومانه بیا کاله ته راشي لا د خپل کاره دمه شوی نه یي په کور کې تا ګوري او تا یادوي وایي پلانکي څه شو چېرته کې دی وایي پلانکي څه شو چېرته کې دی ورځ خو یې داسې ستړي وړي وځي شپه هم شوګیره کړي دا ستا په تمه ستا په سینه کې چېرته زړه نشته دی چې ټوله شپه د کوره بار تېره کړې سهار وده شي تر ماښامه پورې ای سرخوړلي لږ دا ځان خو وینه دا خلک څه کوي جهان خو وینه سرخوړلي لږ دا ځان خو وینه دا خلک څه کوي جهان خو وینه چېرته محنت مزدوري خو وکړه وګرځه چاته سوال زاري خو وکړه لږه حیا وکړه او شرم وکړه لږه پښتو په ځان کې هم راوله ستا په ګاونډ کې ستا په ګاونډ کې تربوران څه وایي خاندي په تا پسې لاسونه وایي ستا پیغورونه دا ستا پلار ته کوي هغه د ډېره قاره وسوځېږي د مجبورۍ نه څه ویلی نه شي نامرده دا خبره یاد وساته څوک چې د پلار په قدم تګ نه کوي نو هغه داسې ناګڼلی ګرځي ښه د ښو خلکو خویونه ښه وي پلار ښه وي مور ښه وي ورونه ښه وي باور پې وکړه او یقین پې وکړه د ده قلم د ده شعرونه ښه وي د وطن یار نصیحتونه ښه وي د وطن یار نصیحتونه ښه وي